इश्क मुबारक, इश्क मुबारक, इश्क मुबारक, इश्क मुबारक, इश्क मुबारक, इश्क मुबारक, इश्क मुबारक। हुसन परस्तियो इश्क, दाजनुन मस्तियो इश्क, जो मोहब्बत तामीना बंदगियो इश्क, इश्क मुबारक, इश्क मुबारक, इश्क मुबारक, इश्क मुबारक। अस्सलाम वालेकुम, जेम रईस बाचा او بیا سلامونا دا وخت موږ د فلم د غانو ریکارډینګ کیو او ان شاء الله ډیر خپل فلم به د غټ اختر پر ورځ تاسو ګورئ چې نوم یې دی عشق مبارک او د دې ډایرکټر دی شاهد عثمان چې تاسو ټول پیژنئ او د دې میوزیک رئیس باچا کړی دی ما کړی دی او د دې شاعر دی ډیر خپل شاعر چې تاسو ډیر سندرې اورئ او نور به مور ان شاء الله د دې نوم دی فرید الله فرید دا و د غټ اختر په ورځ سلیمان لګي ضرور برازي ګور ډیر خپل فلم دی جانگیر پکې ډیر ښکار کړی ای تاسو را یاریه